بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم سټوډنټس. نن به خیری موږ د ډیویژن اف پیریفرل نروس سیستم کو. پیریفرل نروس سیستم موږ هغه نروس سیستم ته وایو چې تاسو ته پته نه ویل دي چې دا برین او دا سپاینل کارډ دی. برین د سپاینل کارډ چې کوم نروز راوتی دي، کوم کیبل وندي راوتی دي، دغه ته موږ پیریفرل نروس سیستم وایو. بیا دا ما ویل چې پیریفرل نروس سیستم بیا موږ مزید تقسیمو په دوه ګروپونو کې. نو اوس د ګورو ډیویژن پیریفرل نروس سیستم کې یو زموږ سره دی Somatic nervous system SNS او بل زموږ سره دی Autonomic nervous system ANS. Somatic nervous system هغه چې ګوره زموږ د جسم دی، په دې جسم کې دوه قسمه کارونه کیږي. یو داسې کار چې هغه موږ په خپله مرضي کوو، لکه فرض که زه اوس غواړم زه په دې بورډ لیکل کوم، دا زما مرضي ده، نو دا زما د لیکل یا دا زما د لاس د حرکت زما څخه کنټرول دی Somatic nervous system. او بعضې کارونه به کېدای چې خود به خود کیږي، که ته غواړې او که نه غواړې هغه کار به کیږي. لکه فرض که اوس دنده زموږ زړه دی هغه یې پمپ کوي، یا کولمو کې پیرسټالسس کیږي، یا معده خپل کنټریکشن کې یا خوراک ډایجسټ کوي. نو دا کارونه خود به خود کیږي. نو کوم کارونه چې ستاسو ته په خپله مرضۍ کې لکه ستا اختیار کوي هغه به ستاسو کنټرول دی SNS نه، Somatic nervous system نه. او داسې کارونه چې هغه ستا په مرضۍ نه دی بلکې هغه کار په خپله کیږي، هغه کې ستا د مرضۍ ضرورت نشته، نو هغه به د ANS نه Autonomic nervous system نه به کنټرول. Somatic nervous system زموږ ټول سکیلیټل مسل دی نه کنټرولي. سکیلیټل مسل هغه مسل دی چې دلته په خپل مرضۍ حرکت ورکولی شي. ولنټري مسل دی. ولنټري مسل دا دی که ته غواړې حرکت ورکړه، که نه غواړې نو حرکت مه ورکوه. نو ولنټري فنکشن یا ولنټري کارونه ستا کنټرول دي د Somatic nervous system نه. او د دې په مقابله کې انولنټري فنکشن یا انولنټري کارونه زموږ په جسم چې کم کېږي هغه ستاسو کنټرول دي د Autonomic nervous system نه. دلته کې د Autonomic nervous system ته پته لګېږي آټو مطلب خود. دا داسې کارونه چې خود به خود کېږي. ښه جناب، په دې په ډیفینیشن موږ په دواړه پوه شو. اوس دا Autonomic nervous system مزید بیا تقسیم کړی دی. یو دی د فینا sympathetic nervous system، parasympathetic nervous system او بل دی sympathetic nervous system. موږ چې کومه ماحول کې یا کوم حالاتو کې ژوند تېرو نو موږ ته مخامخ دوه حالات دي، یا به نارمل حالات دي یا بس مصیبت، بس دوه خبرې دي، یا بس ایمرجنسي. لکه نارمل حالات اوس دا دی زه ښه ټیک ټاک، مطلب هېڅ مسله نشته دی، ښه ټیک ټاک یم. نو او دا یاد ساتئ چې په پیراسمپیتیټک نروس سیستم او په سمپیتیټک نروس سیستم په دې کې په دوه کې به یو کار کوي چې دا آنو نو دا به بني، چې دا آنو نو بیا به دا بني. په دې پوه شوئ؟ په دې اوس پوه کوم چې څوک به کله آني څوک به کله بني. خو بهرحال دا مې ورته ویل چې په پیراسمپیتیټک نروس سیستم او سمپیتیټک نروس سیستم کې به یو کار کوي، د یو بټن به بندېږي او د بل بار کېږي. نو ما تاسو خبرو چې دوه قسمه حالات دي، یو نارمل حالات دي. په نارمل حالات کې به ستاسو د پیراسمپیتیټک نروس سیستم کار کوي، او د ایمرجنسي په حالت کې به ستاسو د سمپیتیټک نروس سیستم کار کوي. دې ته به زه اوس ولیکم مطلب ایمرجنسي، دا به په ایمرجنسي کې اکټیویټ کېږي، او دا بل به زموږ سره په نارمل حالات کې، دا په نارمل کنډیشن کې به دا موږ له کار کوي. دې ټایم کې زما سره په Autonomic nervous system کې زما سره کوم سیستم اکټیویټ دی؟ FSC. اوس ګوره ایمرجنسي څه حالت، لکه فرض کړه دلته کې اوس دا لیکچر در کومه او که بالفرض زلزله شوه نو ما ته د نارمل حالت نه حالت بدل شو، ایمرجنسي راغله که نه زلزله، تیز زلزله، نو زه به دا هر څه پرېږدم او زه به بار ته وځم. نو په ایمرجنسي حالات کې به ستا سمپیتیټک نروس سیستم کار کوي، او په نارمل حالت کې به ستا پیراسمپیتیټک نروس سیستم کار کوي. د دې نه مخکې تاسو زما سره دغه وګورئ، دا زما کمپلیټ نروس سیستم دی، دا برین دی، دا سپاینل کارډ دی. د دې سپاینل کارډ نه دا راوتي نروس دی، ټیک ده، دا نروس دی. د نروس تعریف ما تاسو ته کړی و، او دلته پکې زموږ سره دا غوټې غوټې شیونه چې ښکاري دي ته موږ ګینګلیا وایو. په دې لږ ځان پوهېږئ ګینګلیان، کلیر، دا ګینګلیان دي. نو ما تاسو په تېر لیکچر کې ویلي چې ډېر شی سیل باډیان راجمع شي، دغه زموږ څه شی جوړوي، دغه زموږ څه جوړوي، ګینګلیان جوړوي که نه، دا ګینګلیان دی. او زموږ سره دا ګینګلی دی او دا نارو دی، دا هم نارو دی او دا هم نارو دی. اوس نارو څه ته وایي؟ لکه فرض کړه دا زموږ سره داسې دا دغه تل دی که نه، دا نارو دی، د نارو دا اګزان دی، او دا نیوران دی، د دې نیوران دا اګزان دی، داسې دا بل نیوران دغه اګزان. نو چې د نیوران ډېر شه اګزان راجمع شي او هغه کیبل غوندې جوړ کړي، دغې ته موږ څه وایو؟ لکه یو اګزان دا دی، یو اګزان دا دی، یو اګزان دا دی. د نیوران چې کله اګزان راجمع شي او کیبل شان شی جوړ کړي هغه ته موږ نرف وایو، ټیک ده. او د نیوران چې کله سیل باډیان راجمع شي، سیل باډیانې، هغه ته موږ ګینګلیان وایو. اوس دلته کې موږ دوه قسمه نیوران دي. لکه دلته کې
یو نیورون دا دی بیا ګینګلیان دی بل نیورون دا دی نرف کلیر نو د دې سپاینل کارډ چې دلته راغلی دا لږ شارټ دی او دا پسې اوږد دی که نه نو دې نیورون ته یا دې نرو ته موږ فري ګینګلیانیک نیورون وایو فري ګینګلیانیک لکه دې ګینګلیانیک نه مخکې شاته اولنی کم نیورون دی یا کم نرو دی د دې نه مخکې دی نو د هغه نوم دی فري ګینګلیانیک نرف کلیر او بیا دا زموږ سره د دې ځای نه دی خو دا نرو وروسته شروع کېږي نو دې ته موږ فوسټ ګینګلیانیک نرف وایو فري ګینګلیانیک نرف او بیا ګینګلیان او ګینګلیان پسې بیا زموږ سره داسې شی دی فوسټ ګینګلیانیک نرف مونږ ته د نارمل د قصه ول مخکې کوو لکه فرض کړه په دې ټایم کې نارمل کنډیشن د هېڅ قسم ایمرجنسي یا د اپاتي خبره نشته دی نو په دغه کې به ستا د سیسټم څه کار کوي اورنۍ خبره دا ده چې هارټ ریټ به ستا په دې کې سلو ډاون ټیک شو بل چې کوم زموږ بلډ پریشر دی هغه هم نارملي کم وي په نارمل حالت کې ستا هارټ ریټ هم کم دی اوس لکه نارمل حالات دی او دغه ټایم کې ستا زړه چې کوم درځي نارمل درځي خو که فرض کړه ته منډې وې یا ستا څه ایمرجنسي راغله جګړه کېده چا سره یا داسې بل څه د غوسې حالات نو په دغه ټایم کې مطلب ستا دا سیسټم من شو د آن شو نو دغه ټایم کې بیا ستا د زړه حرکت تیز یا به دلته وایو که خیر موږ د نارمل نه قیصه د پیراسمپیتیک نروس سیسټم دا قیصه کوو پیراډایجیشن خبره ده په دې کې به ستا ډېر ښکلی ډایجیشن کېږي په نارمل حالات کې نارمل حالات کې چې تا کوم خوراک خوړلی دی هغه خوراک ډایجسټیو سیسټم بالکل ښکلی اکټیو دی ځکه دلته ډېر ښکلی بلډ روان دی نو ټول سیسټم ښه زبردست کار کوي کولمې ښکلی کار کوي معده ښکلی کار کوي نو هاضمه ډېره ښکلې روانه ده او بل کنسټرکشن اف پیپل زموږ دا سترګې دی په دې سترګو کې دا غټ تور دی په دې غټ تور کې بیا کچې دی بل ورکوټې شان تور دی دغې ته موږ لکه وګوره دا زموږ سترګه ده کلیر او په دې سترګې کې بیا زموږ سره دا تور دی په دې تور کې بیا دا بل تور دی ته موږ پیپل وایو څه شی پیپل نو په نارمل حالات کې بس دا پیپل کنټریکټ نارمل صحیح وي دومره زیات کولاو بني کنټریکټ نارملی کلیر د دې علاوه بلډ فلو ټو د سکن اینڈ ویسرا او په دې نارمل حالات کې زموږ سره چې کوم بلډ فلو ده د سکن ته او په دې خېټه کې چې کوم آرګنز دي ویسرا مطلب په خېټه کې چې کوم آرګن دي معده شوه کولمې شوې پیپړې شو وغیره دې ټولو ته به زموږ سره بلډ ښکلی روان وي ویسرا آرګن ته دې خو وګورئ ګوره دا زموږ سره پیراسمپیتیک نروس سیسټم دی په دې کې به ستا څه دی آی ته آی وستا آی کې به ستا د آی پیپل کنټریکټ بل ماوت دی خوله دلته کې به ستا خوله کې ښې ښکلې لاړې جوړېږي نارمل حالات کې به د خولې کې لاړې جوړېږي برابر وي ځکه چې دا د دې نه کنټرول دی هارټ په دې ښه ښکلې نارمل برابر کار کوي نارمل زیات به نه وي لنګس به دې نارمل برابر کار کوي سټمک به دې نارمل برابر کار کوي لیور به دې هم کار کوي یورینري بلډر چې کومه دی دا ټول به ښه ښکلی نارمل کار په دې حالاتو کې کوي ها اوس که فرض کا ایمرجنسي راغله نو د دې بټن به بند شي د پی ان اس بټن به بند شي او د اس ان اس د سمپیتیک نروس سیسټم بټن به آن شي هغه حالاتو کې بیا قیسې بیا ډېرې بدلې هغه کې د دې خبرو ټول الټه کارونه هلته کېږي دلته زموږ هارټ ریټ کم دی هلته به زیاتېږي دلته زموږ سره بلډ پریشر نارمل دی مطلب کم دی هلته به بلډ پریشر د اسمان څخه خبرې کوي دلته زموږ سره ډایجیشن برابر دی او هلته کې به انهیبټ ډایجیشن هلته به ډایجیشن ودرېږي سټاپ به شي لکه ته هاضمه به سټاپ شي نو دا هم یاد ساتئ چې بیا په ایمرجنسي او داسې ریګرې په حالات کې د انسان خېټه هم خرابېدی شي ځکه چې ډایجیشن کېده نو د خوراک به د کولمو د ټول بلډ ته وروخته که نه اوس خو حالت ایمرجنسي دی ډایجیشن کولمو معدې هر څه کار پرې خو سټاپ نو بیا چې په دغه کې څه دي په دغه کې دي کولمو کې معده کې کولمو کې هغه بلډ ته نه وروړي نه په کولمو کې داسې پراته وي نو مطلب د دې انسان خېټه اوس هم خرابېدی شي په دې ایمرجنسي حالات کې بیا ډایلیشن اف پیپل دلته کې به څه چل کېږي د ایمرجنسي په حالات کې ستا د سترګو دا تون وی دا به لږ ډایلیټ شي لږ به داسې کولاو شي د نارمل نه او بل دا دی ډایلیشن اف برونکایي زموږ څه پیپړو کې دنده کوم چې نري فیفونه دي ایمرجنسي حالات کې به هغه هم کولاو شي دا ولې کولاو شو چې ستا ته کوم ایمرجنسي ده د ایمرجنسي کې ګوره دلته کې یوه خبره واورئ په ایمرجنسي حالات کې یا په اس ان اس کې به فایټ آر فلایټ وي حالات په تا باندې چاپ راغله ایمرجنسي راغله دوه خبرې وي یا به ته دغه حالاتو مقابله کې نو دغه حالاتو مقابله کې چې کې تا له بیا هم ډېر سټرانګ انرژي پکار وي او یا به فلایټ
تختی به هر وځي به نو که تختی نو چې ته تختی او منډه وې نو بیا خو هم تعالی د فلایټ او د منډې لپاره انرژي پکاري نو دغه لپاره به هارت ریټ تیز شي چې ستا ټول بلډ سکیلټل مسل ته پوره نه لاړ شي بلډ پریشر مطلب بلډ پریشر سیوا شو چې زیات وي نو ورسي جسم ته کنه برین ترځي کی ته او بیا دلته کې دا ډایلیشن اف برونکای خبره مې ته کوله دلته کې زموږ سره کم پیپړي چې پیپړو کې د پیپونو کولو شته ولې کولو شو ځکه تاسو سره خوراک نه د راځو لپاره د انرژي چې کومه پکار دا غینه به اکسیجن انرژي راوباسي نو د اکسیجن په دې برونکای په پیپونو دندې ځي کنه هغه پیپونو سره ډایلیټ شو بلډ فلو ټو د هارت برین اینڈ سکیلټل مسل دلته په بلډ فلو کم ځای ته رواني زیاتره زړه ته برین ته او سکیلټل مسل ته وینه روان دي سکین او د ویسټ په ځای به اوس وینه ګوره دلته کې سکین او ویسټ راته بلډ زیات ته کنه د دې نه به شیپ شي وینه مطلب د دې نه به راوګرځي چېرته هارت ته زیاته وینه وځي چې زیات زر د کار وږي برین او سکیلټل مسل ته زیاته وینه ځي د دې لپاره چې ته یا پارټ وکړي یا پلاټ وکړي په ایمرجنسي حالات بدل شو ستاسو سیستم آن شو د ټولې خبرې وي هارت ریټ به تیزي بلډ پریشر به تیزي ډایلیشن به کی او بل دا خبر ماته ورځ دلته به دغه نه داخله موت په ایمرجنسي یا د خراب حالاتو کې مطلب د غصې په حالات کې ستاسو وچی دا کې څه ټیپ نه ډېر اسانه خبره ده چې سمپیتټیک نروس سیستم دا قصې کوي استاد لاړې ماړې او قصې مې سره چا نه کنټرولوي هغه ته پی اس ان اس نه کنټرولوي نو دا خو بند دی نو استاد په خولي کې لاړې نه جوړېږي نو دا زموږ سره د ډیویژن اف پیریفرل نروس سیستم کو دوباره او تلو غوړي زموږ پیریفرل نروس سیستم په دوه قسمه باندې دی سوماټیک نروس سیستم او اټونومیک نروس سیستم ما تاسو ته چې زموږ بجې کې دوه کارونه کې یو موږ په خپل مرزي کوو یو په خپل کې موږ چې په خپل مرزي کوو هغه تاسو سره سوماټیک نروس سیستم نه کنټرولي او په خپل چې کوم کې هغه د چانه کنټرول اټونومیک نروس سیستم اټونومیک نروس سیستم بیا زموږ مزید بیا په دوه سب ډیویژن شوی سب ډیویژن شوی یو د پیرا سمپیتټیک نروس سیستم او بل سمپیتټیک نروس سیستم پیرا سمپیتټیک سیستم بس په نارمل عام حالت کې هغه کارونه چې د جسم کې په خپل کې کنه نو په پیرا سمپیتټیک نروس سیستم کې چې کوم کارونه د کې هغه به نارمل هغه به دا به کنټرولي او کله چې ایمرجنسي وا نو ایمرجنسي حالات په طالبیا سمپیتټیک نروس سیستم کنټرولوي نو په دې پیراسمپیتټیک نروس سیستم کې ستاسو جسم کې د نسل قصې یا متوسطي وي هارت ریټ به کمی بلډ پریشر به کمی ډایجیشن به ټیټ کی پیپل چې کومه دا به کنسټرکټي بلډ فلو سکین او ویزه ته ډېر زیات دي خو پرس کا اوس ایمرجنسي رااله एकदम پتا وسی سپیل ونه سپیل د پسې نو دا بن دا ان هغه ټیم کې بیا صحیح heart rate तेज blood pressure तेज dilation of people inhibit digestion हाजिमा माइजमा माने कि dilation of bronchi blood flow to the heart brain and skeletal muscles نو دا کیسه الله پاک دې لپاره کړل چې مطلب الله تعالی انرژي پکار دا ټول کیسه د زیات انرژي لپاره پکار دي زیات انرژي په تعالی د خوراک نه ملاويږي دا خوراک مطلب اکسیجن به تعالی دا غراو باسي انرژي صحابه زر اخلي او هارت ریټ پر ډیر زیات شي چې مطلب زړه ټول جسم سکیلټل مسل ته زیات وینه ولېږي نو کته اوس د پلاټ کېم په سکیلټل مسل کې او کپاټ کې نمبر په سکیلټل مسل باندې کې نو زه امید کوم په دې ټاپک په تاسو پېښې وي ان شاء الله په بل ټاپک کې ملاقات کوم ثانک یو الله حافظ